رحمانه راشه چیرته یې هله زر کوه درلم خان څنګه چل دی ته چیرته وې بازار ته تللی وم او سامان مې راوړه سامان مامان پرېږده ویې غورځه والته راشه کار مې دی در سره خان صاحب وایي به دا سامان خو ډېر قیمتي دی مات نه شي مات دې شي بلا ورپسې پرېږده ما ته اوبه راوړه خو دا چې ته وایې ویې غورځوه وبې غورځوو نو که قیمتي دی او که هسې دی دا دې څه شی و که نو دې نه خو مې درته نه وویلې چې دې دلته کې خطا کړه دا خو ډېر قیمتي و که نو خو تا ویل چې خطا یې که تا ته خو ما یاره پرېږده دا پسند درولو ورشه اوبه راوړه ما ته هله زر کوه اوبه راوړم او زه دا به اوس ویسم نو زر کوه جیب کاله مړه خان لاړ څه شه شی دا څه شی شو نو دا خلک والله که په روټۍ مو ساتي خو بس ما ډېر خوشې بد کړي چې دا مې ساتلی دی دا واله خان صاحب کچې ګرځې یاره رایې که دې خوا چې تږې یم دې خوا نو دا خلک په لاس کې راوړي خلک پتنوس کې راوړي و خان صاحب سبا به مې مېلمانه راغلي په شرمونو به دې شرمولم دا څه شی شو راته دې خوا چې خو دا به دې ما ته مخکې بیا په پتنوس کې راوړه بس نور دې نه پوهېږم چې څه شی خو بس په پتنوس کې ما ته په راوړه تپنوس کې راوړم مخکې به دې ویلي وو بس صحیح ده دا واله بس دی بس کړ دا یو څه خو بیا پتنوس کې راوړه ښه چې څه شی نه درته مې وویل راوړه خو چېرې دی پکار ځه لاړ شه ځه خوشکي مه کېږه شاباله دادا رحمانه زما بوټان ځان سره وړه زه چېرته روان یم مېلمه یم هله زر کوه مړه شو ټول هندوان ما خو راوړه تور بوټان اوس به مونږ کړو املوکان دا څه شی کې دا څه شی دی ولې خان صاحب ما درته بوټان یاد کړي چې بوټان راوړه چې زه چېرته لاړ شم دا د نیکه بوټان دې راوړي دي او بیا په پتنوس کې نو خو تا راته وایي چې هسې راوړې په تپنوس کې راوړه نو دا بوټان څوک نه راوړي دلته کې خلک چی راوړي ته به کله عقل زده کې خو اوس دا بوټان د چا دي دا ستا د نیکه دي زما خو نه دي که نه ته دې ته وګوره ما ته وګوره ته زما دي دا څوک دا زما راځي ته غلط شوې شابه دا یو څه شابه ځه لاړ شه زر کوه ځه نو ډېر ذکر مه وکړه مړه مزدور دی مزدور سړی ځه لاړ شه هله یاره هغه مې خو خفه کړو دادا رحمانه ته دې خوا راشه ورور هله کار مې دی تا سره هله ولې خان صاحب بیا څه شی شو چې خفه رانه نه وې مړه سړی تا نه به څوک خفه کېږي داسې کار وکړه که نه زما ډېر ښه انډیوال دی ښه مېلمه مې دی ښه دوست مې دی که نه خو یو کار دی یو ما ته یو ترجمان پیدا کړه که نه داسې ترجمان چې هغه ګوره هغه پارسي وایي خو زه پښتو وایم ما ته پارسي زبان نه راځي هغه ته پښتو زبان نه ورځي نو زما چې یو کس راته پیدا کړي یاره خان صاحب مړه عجیبه خبره کې ولې چې زه دلته یم که نه نو تا ته د یو ترجمان هم ضرورت نشته دی ولې وا زه په پارسي باندې داسې پوهېږم لکه پښتو مړه دې پتنوس غونته مې ونه شرمې مړه نه دې شرمومه سړی خدای چې ستا کارونه همدا شی نو نور دې خوښه خپله ده هم نه شرمې او مېلمه راځي ښه دادا رحمانه را روان دی ما ته یې اوس یې زنګ ووهلو بس صحیح ده مړه راځي هېڅ غم یې مه کوه صحیح ده خو ګورم السلام علیکم څنګه جوړې هلکه مه کوو چې ظالم بچه کی سرپ غوندې دروند دی ماندانه باشي خوب هستی جانی جون تره بوی دا خو زمونږ سپیشل مېلمه دی که نه څنګه په خیر راغلې چطور هستی داسې و دا وایي خان ته خو انډیوال وایي دا خان دې تور شوی دی سم بانجان دې جوړ شوی وشي وابد دی مړه داسې شی شو په خبرې هم نه پوهېږو دا نور څنګه تو چیکه پاستا داسې شی وایي اوس خانو دا وایي که نه وایي دا خان خو دې سمه په عربي چرګه ده وایي چیکه به چرګه ده ترجمان هسته خو کتیما نمیری داسې شی وایي دا خان دا بس ده ته به بل چا کاره شي دا واسکټ هغو ته وایي په دې خر دې کته اچولې ده خان چیز خوردن است دا څه شی وایي خانو دا وایي چې د خوراک دپاره چې شته دا والا ورکه که نه داسې عامې ورته راوړې که نه چې کله مې په خوب کې هم نه خوړلی دا والا ورکه خېټه پې مړه که نه رفیقي ای میده کوی را دا څه وایي اوس دا وایي دا خان دې راونه څو سمې وټاکه او سمې میده که علم پسه دی اوس د علم پسه دی مونږ څه شی کوو دا څه شی کوي ولا دیوانه شو کړو زه دا به اوس ویسم نو زر کوه جیب کاله مړه خان ځه څه شی لاړ شه خپله وکړه خان صاحب وایي چې زه چې خطا کړو دغه دې خطا مې دا داسې شی وکړه مړه یاره هغه ته نه ګورې بیا نه مې درته نه ویلې چې خطا یې کړه هلته کېده خو تا ویلې چې سامان د سړي وایي غورځوم چا به سر کوه دا پلار پکې راغی مړه
هلته ویډیو کې ولاړه دا خلک څه شي دا بیا دي زه تا مینوال دی ټول ای زه دې خو مره ځخه جلال آباد وینس زندہ باد